دوستانو وخت مو په خیر د نن ورځې درس لسم درس ده د جرمني ژبې زده کړې ابتدایي درس اخیری درس ده چې ان شاء الله دینه وروسته به د ګرامر درس وي د آینس په شروع کولو خیره په دې درس کې دوستانو مونږه د خوراک او څښاک په باره کې معلومات درکو لغتونه او جملې دي یعنی خوراک عنوان چې دی ایسن اون ترینکن چې دی کلی کلی سي در سره ویلي کوي بهتره به وي اساس درته وایم ایسن خوړل یا خوراک اون ترینکن څښاک ایسن اون ترینکن ایسن اون ترینکن په دې درس کې دوستانو په دې لوست کې مونږ تاسو ته تقریبا 45 لغات وایو او هر یو لغت سره به یو جمله وي سمه ده مخکې دینه چې درس شروع کو دوستانو کوشش کوئ دغه ویډیو د ټولو دوستانو شریکئ چون زمونږ هغه زوړ یوټیوب حق سوی او له منځه تللی و بیخي پرمننټ ډیلیټ کړی و چا نو مونږ ویلې چې راځه یو بل به جوړ کړو ځکه چې خپل خدمت ته به دوام ورکو دغه صفحه په همغه نوم بیا جوړه کړله چې مو کول په همغه نوم بیا صفحه جوړه کړله د چې په نوم د انجینر حنان په نوم هغه جرمني ژبې زده کړه انجینر څه دی په پروفایل باندې دا او نوم یې چې دا جرمني ژبې زده کړه یا دویچ پښتو ټول ورسئ او در سره فالو کوي دغه یوزر دا نوم ده او دغه چې دا یوزر نیم ده جرمن اندرسکور پښتو پښتو په اخر کې دوه اوګانې دي صحیح ده تم باید فکر یو دا هغه د لوګو ده دا به ټول ورسئ فالو به کوي اتیر درسونه چې دي د اول درس نه نیولې تر اخره پورې هغه هم دې کې ستدي فرض که دا اول درس ته دوهم درس دریم څلورم پنځم شپږم اووم اتم نهم او دا لسم دا ویډیو چې جوړیږي دا به دلته بیا پرته وي دینه اخوا موږ لنډې ویډیوګانې په دې یوټیوب کې جګو دینه بعد چې تاسو هغه هم زده کوئ دې درسو په خوا کې ورځو درس ته درس شروع کوو دوستانو او لومړی لغت چې تاسو کوم خوراک او څښاک موضوع عنوان لاندې تاسو زده کوئ دس بروت دس بروت وایي ډوډۍ ته چې ورته مکس ورته راوړی دس بروت ډوډۍ څنګه وایي چې ډوډۍ تازه پخه سوې Das Brot ist frisch gebacken. ګوري تاسو تلفظ زر یادوي کوښښ کوئ تلفظ ډیر مهم ده او دا جمله په یاد زده کوئ بیا درته وایم Das Brot ډوډۍ کلیکلی سي تر سره ویلي کې زر زر لیکئ Das Brot ډوډۍ ist da frisch تازه gebacken پخه سوې معنی دا ده چې ډوډۍ تازه پخه سوې Das Brot ist frisch gebacken انشاءالله یاد سوی به اوس ورځو دوهم لغت ته دوهم لغت دی دوستانو یعنی راتلونکی لغت دس آی هګۍ ته وایي صحیح ده دس آی هګۍ څنګه وایي چې هګۍ یعنی ډېر هګۍ یو نه ډېرې وي هغې ته بیا آیه وایي صحیح ده آیه دی آیه هګیګانې یا هګۍ چې دي sind die frisch تازه دي څنګه وایي چې هګۍ تازه دي یعنی هګۍ یو نه ډېرې که نه die Eier sind frisch هګۍ تازه دي das Eier هګۍ ته وایي او جمله ده die Eier sind frisch هګۍ تازه دي بل لغت ته ورځو دوستانو das Gemüse چې څه رقم تلفظ کیږي das Gemüse ترکاری یا سبزیجات das Gemüse ترکاری یا سبزیجات څنګه وایو چې سبزیجات یا ترکاری چې ده ګټوره ده داسې وایو das Gemüse دغه ترکاری یا سبزیجات ist die gesund څه یعنی ګټور دي gesund چې ته وایي ګټور یا صحتمند ته چې وایي gesund بیا وایم das Gemüse ist gesund ترکاری ګټوره ده das Gemüse ترکاری یا سبزیجات ist die gesund ګټور ګورئ بیا تکراروم das Gemüse بل لغت ته ورځو دوستانو توماته یو ته توماته وایي ډېرو ته توماتن وایي خو ما یو یې لیکلی دی توماته رومي ته چې وایي توماته
په انګلیسي کې دلته ټې نشته خو موږ ټوماته ورته وایو ټوماته دی ټوماته رومي ته وایي صحیح ده تاسو ورته چې وایي دغه عکس ده څنګه وایي چې رومي پوخ ده یا رسېدلی ده که نه چې خوراک ته آماده ده غایف پوخ ته وایي یعنې چې خام نه ده پوخ ده که نه die Tomate رومي ist die reif پوخ یعنی رسیدلی ده die Tomate ist پوخ die Tomate ist reif چې ته وایي پوخ ته وایي اوس ورځو بل لغت ته ورځو سویبل څت باندې وایي ښه die Zwiebel پیاز پیاز ته چې وایي سویبل څنګه وایي چې پیاز تیز دی یا تریخ ده یعنی چې کله سترګو ته هغه تیز وي تریخ وي که نه څنګه تریخ ده die Zwiebel دغه پیاز ist دی scharf تریخ یا تیز ده خلاص تیز یې ولولئ مطلب دا ده چې یعنی تریخ ده صحیح ده شارف تریخ ته وایي die Zwiebel پیاز ist دی scharf تریخ چیه ده لغت Zwiebel پیاز بل لغت ته ورځو die Karotte وایي یوه گازر ته die Karotte وایي یعنی جنسیت ښځینه ده او چې ډېرې وي die Karotten یعنی ګازرې die Karotten ګازرې څنګه وایي چې ګازرې تازه دي die Karotten وایي ګازرې sind die frisch تازه die Karotten sind ګازرې دي frisch تازه بیا وایم die Karotte ګازره او die Karotten ګازرې ښه ورځو بل لغت ته کچالو ته وایي کارتوفل die Kartoffel کچالو او چې ډیر وي کچالان die Kartoffeln کچالو ته یعنی ډیر کچالان ته وایي څنګه وایي چې کچالان پاخه سوي یعنی تا دې کړی دې کې دې پاخه کړي دي نه پاخه سوي چا ته وایي die Kartoffeln وایي کچالو چې دي sind die gekocht پاخه شوي کچالان پاخه سوي die Kartoffeln sind gekocht کچالان پاخه سوي بل لغت ته ورځو کارتوفل خو یاد کارتوفل وایي کچالو ته بل لغت چې دی die غایس چې ته وایي وریجو ته وایي وریجې غایس دلته مې یو عکس ورته راوړی څنګه وایي چې یعنی وریجې پوره پخې شوي دي یعنی die غایس وریجې ist die fertig gekocht پخې شوي دي یعنی پخوالی خلاص سوی ده پخې سوي دي die غایس ist fertig gekocht وریجې پخې شوي دي بل لغت ته ورځو غایس چې ته وایي وریجو ته وایي بل لغت ته ورځو نودل وایي مکروني ته وایي عکس ته که نه دی نودل مکروني څنګه وایي چې مکروني نرم پاخه سوي یو چا ته وایي مکروني نرم پاخه سوي die Nudeln مکروني sind die weich چې ته وایي weich نرم gekocht پاخه سوي وایي مکروني نرم پاخه سوي die Nudeln sind weich gekocht مکروني die نرم پاخه سوي die Nudeln sind weich gekocht ښه نودل چې ته وایي مکروني ته وایي نودل ورځو بل لغت ته کنوبلاوخ چې ته وایي die کنوبلاوخ اوږې ته وایي اوږه هر رقم تاسې لیکئ ما داسې معنی یې لیکلې die کنوبلاوخ څنګه وایي چې اوږه ګټوره ده مفیده ده داسې به وایي die Knoblauch اوږه ist da gesund ګټوره die Knoblauch ist gesund اوږه ګټوره ده
Der Knoblauch اوږه ist da gesund ګټوره. اوس څنګه وایي ښه بوی خوشبوی لري، هغه خوشبوی لري دا اوږه. Der Knoblauch اوږه ist da aromatisch. aromatisch خوشبوی، یعنی اوږه ښه بوی لري، خوشبوی لري. Der Knoblauch اوږه ist da aromatisch معطره، خوشبو لرونکې. صحیح ده. Knoblauch چې ته وایي اوږه. خو کوشش کوئ ستاسو که چېرته ما تیز درس درکوو دا ویډیو ودروئ جمله لیکئ بیا یې سر نه کوئ بیا یې ګورئ. سمه ده. ښه ورځو بل لغت ته. Das Fleisch. Das Fleisch وایي غوښې ته څه وایي؟ Fleisch. Das Fleisch. څنګه وایي چې غوښه ښه اخته سوې یا ښه مسالې سره ګډه سوې؟ څنګه؟ Die Fleisch وایي غوښه ist da gut gewürzt. ښه اخته سوې. Die Fleisch ist gut gewürzt. Die Fleisch ist gut gewürzt. یعنی غوښه ښه اخته سوې. Die Fleisch ist gut gewürzt. تاسو هم کمنټو کې لیکئ که لیکلی سئ. Die Fleisch غوښه ist da gut gewürzt. ښه اخته سوې. Das Fleisch چې ته وایي؟ غوښې ته وایي. Das Fleisch ist gut gewürzt. Gewürzt اصل کې مسالې ته. ما تاسو ته دلته یو عکس راوړی دی مسالو، څو رقم مسالې دي، دې ټول د gewürzt وایي. څه وایي؟ gewürzt وایي. ښه فلاش باندې خو پوه شو. اوس ورځو بل لغت. هینشن وایي د چرګ غوښې ته وایي. Das Hähnchen د چرګ غوښه. Das Hähnchen چې ته وایي؟ چرګ غوښې ته وایي. دا دس خو ارټیکل ده که نه، یعنې دا مخنث نوم ده، نه نارینه ده نه ښځینه. Das Hähnchen د چرګ غوښه. اوس څنګه وایي چې زه سره کومه د چرګ غوښه په څه شي کې؟ په اوفن. موږ او تاسو که فکر وي دا څه ورته وایي؟ اوفن وایي داش ته. یعنې ich brate زه سره کوم das Hähnchen د چرګ غوښه im Ofen په داش کې. اوفن داش ته وایي. صحیح ده. داش ich brate das Hähnchen وایي زه سره کومه د چرګ غوښه یا پخومه im Ofen په داش کې. Hähnchen چې ته وایي؟ د چرګ غوښه. Hähnchen درنه له یاده ونوځي. چرګ غوښه. ورځو بل لغت ته دوستانو. د غویی غوښې یا غوښې ته څه وایي؟ Rind یا Rindfleisch. Rind یا Rind. آیرې تلفظ کې غین. Das Rindfleisch د غویی غوښه. تاسو کله هلته ورځئ دکان ته ورته ich brauche das Rindfleisch. یعنې د Rindfleisch مطلب د غویی غوښه یا د غوا غوښه. Das Rindfleisch درنه له یاده ونوځي. څنګه وایي چې د یو جمله به دې کې به یو جمله دوه به نه جوړو. داسې وایي چې زه سره کومه د غویی غوښه په کړايي کې. څنګه؟ ich brate زه سره کوم das Rindfleisch د غوا یا غویی غوښه in der Pfanne په کړايي کې یا هرکارې کې. صحیح ده. ich brate زه سره کوم das Rindfleisch د غویی غوښه in der Pfanne په کړايي کې. بیا تکراروم. ich brate das Rindfleisch in der Pfanne. Rindfleisch وایي د غویی غوښې ته وایي. ګوره ته مې یو عکس درته ایښی، تاسو به یې صحیح وګورئ. ښه اوس ورځو دوستانو بل لغت ته ورځو. Lammfleisch د پسه غوښې ته څه وایي؟ د پسه غوښې ته څه وایي؟ Lammfleisch. Das Lammfleisch د پسه غوښه. اوس څنګه وایي چې زه د پسه غوښه د حرارت په ټیټه درجه کې څه کوم؟ سره کوم. داسې وایي ich brate زه سره کوم das Lammfleisch د پسه غوښه auf niedriger په ټیټه Temperatur د حرارت درجې باندې.
یعنی زه د حرارت په ټیټې درجې باندې د پسه غوښه چی کوم سره کومه. Ich brate das Lammfleisch auf niedrige Temperatur. درنه له یاده خو نه وځي. Lammfleisch چې ته وایي د پسه غوښه. اوس ورځو بل لغت ته. فیش وایي ماهي ته وایي. ماهي صحیح ده. اوس څنګه وایي چې ماهي په اوبو کې لامبي. Der Fisch ماهي schwimmt لامبي im Wasser په اوبو کې. Der Fisch schwimmt im Wasser. Der Fisch schwimmt im Wasser. وای ماهي لامبي په اوبو کې. Der Fisch schwimmt im Wasser. Der Fisch ماهي schwimmt لامبي im Wasser په اوبو کې. فش چې ته وایي ماهي ته وایي. دا لغت، دا معنا، دا عکس او دا جمله. اوس ورځو بل لغت ته ورځو. کیزه. دا یعنې دغه ټول لغتونه په خوراک او څښاک کې راځي. صحیح ده. اوس وایي پنیر ته چی وایي؟ پنیر خو پیژنئ، نو ټولې پیژنئ. صحیح ده. پنیر. اوس څنګه وایي پنیر ته چی وایي؟ کیزه. کیزه. دی کیزه. دی کیزه. اوس څنګه وایي چې زه یعنی پنیر ته وخت ورکوم چې ورسیږي، یعنی خوراک ته آماده شي کنه. غیفن مطلب رسیدل یا پخیدل. Ich gebe زه ورکومه den Käse چیشته پنیر ته Zeit وخت zum Reifen چې پوخ یا ورسیږي کنه، یعنی دغه حالت ته ورسیږي، یعنی وخت ورکوم یو څه پرېږدمه چې ورسیږي. Ich gebe den Käsen Zeit zum Reifen. صحیح ده. zum Reifen چې ورسیږي یا ماده شي. ښه بیا تکراروم. ich gebe den Käsen. ich gebe زه ورکوم den Käsen پنیرو ته، یعنی ډېر سول دلته یو دلته ډېر Käsen راغی. ښه ich gebe den Käsen Zeit zum Reifen. وایي زه پنیر ته وخت ورکوم چې ورسیږي. غیفن مطلب غیف پخېدل ته وایي، دلته مطلب رسېدل چې ورسیږي، یعنی پاخه شي که نه. کیزه. ښه لغت، معنا، عکس، جمله. انشاءالله پوه شوي به. ورځو بل لغت ته. هونیک وایي دوستانو هغه ته وایي شاتو ته وایي، عسل ته وایي. دیا هونیک. دیا هونیک ارټیکل ډېر مهم ده. دیا هونیک عسل، شات. شات ته چی هونیک. څنګه وایي چې شات چې دي خواږه دي او طلایي زیړ رنګه دي. څنګه؟ Der Honig Schad ist die süß خواږه und goldgelb طلایي. Der Honig ist süße وای عسل یا شات خواږه دي und goldgelb او طلایي زیړ رنګه دي. صحیح ده. Der Honig شات یا عسل. بل لغت ته ورځو. مرملاده. دی مرملاده مربا ته وایي. بعضې بیا ډېر ټینګ وایي مربع وایي، ته نه مربا که نه. دی مرملاده مربا. څنګه وایي؟ دی مرملاده مربا ist aus frischen Früchten gemacht. د تازه میوونه جوړه شوې. Die Marmelade مربا ist aus dem frischen die Marmelade ist aus frischen Früchten gemacht. وای مربا د تازه میوونه جوړه شوې. Die Marmelade ist aus frischen Früchten gemacht. Ja, مرملاد وایي چې ده مربا ته وایي. مربا. اوس ورځو بل لغت ته دوستانو. مربا خو پیژنئ. ښه بل لغت چې ده obst. obst چې ته وایي میوو ته وایي. ما دلته یو وړکی عکس راوړی، خو تاسو کولی شئ چې دا صحیح ډول وګورئ. دې ټولو هر میوه چې دې ته څه وایي؟ په عموم کې ورته obst وایي. میوه میوه جات ته obst وایي. صحیح ده. څنګه وایي چې میوه
دا میوه تازه او ګینه ده، اوبه لرونکې ده، جوس لرونکې ده. څه رقم وایي؟ Das Obst دغه میوه ist da frisch تازه und saftig او ګینه ده، یعنی اوبه لرونکې ده، جوس لرونکې ده. څنګه بیا یې وایم؟ Das Obst دغه میوه ist da frisch تازه und saftig او ګینه. بیا تکراروم. Das Obst ist frisch und saftig. Das Obst ist frisch und saftig. ښه، Obst څه ته وایي؟ میوې ته وایي. دا بله جمله به مو وایو ځکه چې دوه دي. څنګه وایي چې زه میوه مخکې د خوړلو نه مینځمه، یعنی میوه مخکې د خوړلو نه مینځم. Ich wasche sie minzema das Obst میوه vor dem Essen مخکې د خوړلو نه، یعنی مخکې د خوراک نه زه میوه مینځمه، مخکې د خوراک نه زه میوه مینځمه. Ich wasche sie minzem das Obst میوه vor مخکې dem Essen د خوراک نه. بیا تکراروم. Ich wasche das Obst vor dem Essen. زه میوه مخکې د خوراک نه مینځم. Das Obst میوه. دوستانو لایک کمنټ مه هېروئ، کمنټ حتما کوئ، یو جمله لیکئ یا کوم جمله چې وي یا د اقل لغت لیکئ. ښه، بل ورځو بل لغت چې دی اپفل مڼې ته وایي. چې ته وایي؟ اپفل یوه مڼه او اپفل بیا مڼو ته وایي چې جمع وي. یا دی اپفل مڼې ته وایي. څنګه وایي چې د مڼې مزه خوږه ده؟ د مڼو مزه څه ده؟ خوږه ده. Der Geschmack وایي دغه مزه. Der Äpfel د مڼو ist da süß خوږه، یعنی د مڼو خوند هغه د ګشمک خوند خوږ ده، د مڼو خوند خوږ ده. Der Geschmack دغه د مڼو خوند یا مزه. Der Apfel یعنی د مڼو ist da süß خوږ. Der Geschmack der Äpfel ist süß. بیا وایم der Geschmack der Äpfel ist süß. Der Äpfel نه der Apfel دا Apfel دا Äpfel ده. ښه، Apfel یو مڼه، Äpfel ډېرې. صحیح ده؟ دنه له یاده ونه وځي. بل ته ورځو. Die Zitrone لیمو ته وایي. دا ګورې دا یو عکس مې ورته راوړی، دغه لیمو ته وایي. یا بل ته لیموناد، هغه بیا بل شی ده. ښه، موږ دواړو ته لیمو وایو، خو دا لیمو ته چې وایي سیترون وایي. صحیح ده؟ دنه له یاده ونه وځي. Die Zitrone. Ich kaufe وایي زه اخلمه، رانیسمه یا اخلمه. Die Zitronen لیموان auf dem Markt په مارکیټ کې. Ich kaufe زه اخلم die Zitronen لیموان auf dem Markt په مارکیټ کې. سیترونې چې ته وایي؟ لیمو ته وایي. ورځو بل لغت ته دوستانو. اورانج مالټه یا نارنج. Die Orange. Die Orange تلفظ ډیر مهم ده. تاسو اورانج ونه وایي، اورانج یعنی دا جې راځي. اورانج څنګه وایي چې زه سپینومه یا له پوسته کومه؟ پوسته کول یا سپینول ته چې وایي؟ شیلن. نو ich سره شیلو ته وړي. ich شیله زه له پوسته کومه یا سپینومه. die Orange نارنج یا مالټه vor dem Essen مخکې د خوراک نه، یعنی زه نارنج یا مالټه مخکې د خوراک نه سپینومه، پوټکی تیسته کوم. ich schäle die Orange vor dem Essen. ټکی په ټکی. ich زه schäle سپینومه یا له پوسته کومه die Orange نارنج vor مخکې dem Essen د خوراک نه. اورانج چې ته وایي؟ نارنج یا مالټه. بل لغت ته ورځو. die Banane کیله ته وایي. کیلې ته چې وایي؟ بانانه. die Banane. څنګه وایي زه اخلم یا رانیسمه بانانه کیله په سوپرمارکیټ کې؟ ich kaufe زه اخلم یا پیسو باندې البته رانیسم. die Bananen کیلې جمع شوه که نه؟ هلته بانان دلته بانانن کیلې im Supermarkt په سوپرمارکیټ کې. ich kaufe زه اخلم die Bananen کیلې im Supermarkt په سوپرمارکیټ کې. بانانه کیله. بل لغت ورځو. اوس زالس وایي مالګې ته. اون پیفه مرچکو ته وایي. چې ته وایي؟ کم مرچ؟ دغه مرچو ته وایي. ښه، یعنی د هغه مرچک چې میده سوي یا دې حالت کې دې مرچ ته چې وایي؟ پیفه. په
په عموم کې مرچو ته پیفا وایي. صحیح ده. او دغه بیا دې مرچکو ته چې دې ته وایي چیلی پیفا. دې ته هم باید فکر وي، یا ترخه دي که نه، چیلی پیفا دې ته هم باید فکر وي. ښه اوس ته څنګه وایې چې مرچ ترخه دي؟ څنګه وایې؟ Der Pfeffer تیز دی یا ترخه دی. تیز مطلب der Pfeffer مرچ ist die scharf ترخه. der Pfeffer ist scharf وای مرچ ترخه دی. پیفا عموم کې مرچ ته وایي. عموم ګوره دلته هم پیفا لیکلي که نه، چیلي سره هم پیفا لیکلي، یعنې عموم کې مرچ ته څه وایي؟ پیفا وایي. خو بیا یو ځان ته نوم لري، لکه موږ چې اوس بغوت ډوډۍ ته وایو، بیا هره ډوډۍ ځان ته یو نوم لري په جرمني کې که نه، داسې پیفا هم یو نوم لري. بل ورځو دوستانو څنګه وایي چې مرچ ترخه دی یا تیز دی؟ der Pfeffer ist مرچ چې دی scharf تریخ یا تیز. بل لغت ته ورځو. بورې ته وایي څوکه. ګوره څوکه ده څټ ده ښه، der څوکه بوره. اوس څنګه وایي چې بوره زه په چای کې بوره چې کوم لړم یې. غوغې چې ته وایي لړل، یعنې په منحلول. صحیح ده. ich غوغې زه لړم den څوکه بوره in den Tee په چای کې. ich یا زه اچوم یا لړم یې. ich rühre den Zucker in den Tee. der Zucker دلته اکوزیټیف کې دن تاوړي، دن تاوړي که نه. ich rühre زه لړم den Zucker بوره in den Tee په چای کې. دلته جمع ده که نه، دلته ډاټي. ښه بل ته ورځو دوستانو. کیکس وایي دوستانو، دغه کلچو ته وایي، درنه له یاده ونه وځي. تاسو ورته هر څه وایي، خو کلچې بولئ، هر څه بولئ که نه. دې ته کیکس وایي. کیکس کلچې. اوس څنګه وایي چې زه د کافي سره کلچه خورم، یو دانه که نه. ich esse زه خورم den Keks کلچه zum Kaffee د کافي سره. وایي زه خورم ich esse den Keks کلچه zum Kaffee کافي سره. zum Kaffee کافي سره. ich esse den Keks zum Kaffee. وایي زه خورم کلچه د کافي سره. اوس کیکس کلچې سمه ده. اوس ورڅو دوستانو بل لغت ده. دا ګوره په او باندې ده. په او باندې چې راغی دا بیا کوخن، دی کوخن کیک ته وایي. که په او باندې و بیا هغه پخولو ته وایي، هغه بیا په او باندې. دا په او باندې ده. دی کوخن کیک ته وایي. کوخن کیک ته وایي. څنګه وایي چې زه پرې کومه؟ ich schneide زه پرې کومه den Kuchen کیک in Stück په برخو باندې. یعنې زه کیک په برخو پرې کوم. ګوره دلته په برخو پرې کړی. ich schneide زه پرې کوم den Kuchen کیک in Stück په برخو باندې. اوس ورڅو دوستانو بل لغت ده. بیا دا جمله تکرار کوم، په یاد کړئ. ich schneide den Kuchen in Stück. ښه der Kuchen. ښه بل لغت ورځو. سوسیښکایتن دوستانو، دغه ماشومانو ته د خواږه څه ورکوي، دې ته سوسیښکایتن وایي. صحیح ده. خواږه شیان. څنګه وایي؟ وایي دا خواږه شیان مزهدار، وایي ډېر مزهداره دي. die Süßigkeiten دا خواږه شیان ist die چې شی دی sehr lecker ډېر مزهدار. یعنې دغه خواږه شی خوږ شی چې دا Süßigkeit خوږ شی ist دی sehr lecker ډېر مزهدار خوندور. die Süßigkeit ist دلته کایتن دلته جمع ده که نه، خواږه شیان، خو دلته یو ده. Süßigkeit دا خوږ شی، کایتن نه ده. die Süßigkeit دا خوږ شی ist دی sehr lecker ډېر خوندور. صحیح ده. اوس ورڅو دوستانو بل لغت ته، په زړه پورې لغت. ملک شیدې ته وایي. شیدو ته چې وایي ملک، دی ملک. اوس څنګه وایي زه په سهار چای کې، سهار چې ته چې وایي Frühstück، یعنې په سهار چای کې زه شیدې چښم. ich trinke زه څښم die Milchschidee zum Frühstück سهار چای کې. zum Frühstück سهار چای کې. ich trinke زه څښم die Milchschidee zum Frühstück سهار چای کې. ich trinke زه څښم die Milchschidee zum Frühstück سهار چای کې. اوس ورڅو دوستانو بل لغت ته. زفت. زفت وایي جوس ته وایي. چې ته وایي جوس ته وایي.
څنګه وایي چې زه په جوس کې یخ اچوم یخ ور اچوم څنګه ich gebe زه اچوم په زه په dem Saft په یعنی په جوس کې etwas یو څه آیس یخ hinzu معنا اضافه کوم اضافه کولو ته وایي یعنی داخل ته کنه ich gebe یعنی زه په جوس کې یخ ور اچوم ich gebe dem Saft زه ورکوم یا څه په Saft په جوس کې etwas یو څه آیس یخ hinzu یعنی ور اضافه کوم hinzu اضافه کولو ته وایي ich gebe dem Saft etwas Eis hinzu Saft جوس ته وایي بل لغت واسه اوس څنګه وایي چې زه څښمه زه د ورزش نه وروسته یا د سپورت نه وروسته اوبه څښمه ich trinke زه څښمه das Wasser اوبه nach dem Sport وروسته د سپورت نه ich trinke زه څښم das Wasser اوبه nach dem Sport وروسته د سپورت نه das Wasser چې ته وایي اوبو ته وایي ورځو دوستانو چای ته وایي دیټې چای ته وایي څنګه وایي چې زه څښمه چای په ماښام کې ich trinke زه څښم den Tee چای am Abend په ماښام کې ich trinke den Tee زه څښمه چای am Abend په ماښام کې څنګه وایي چې زه چای ته هغه ور اچوم Honigschat یا عسل ور اضافه کوم ich füge اضافه ور اچوم dem Tee چای ته etwas یو څه Honig hinzu یعنی یو څه شات ور اضافه کوم یعنی په چای کې زه شات اچوم ich füge dem Tee etwas Honig hinzu دې ټی چې ته وایي چای ته وایي ښه اوس کافي وایي کافي ته وایي دا ټول پیژنئ څنګه وایي چې زه په سهار کې کافي څښم سهاري کې کافي څښم زه سهاري کې کافي څښم ich trinke زه څښم den کافي am Morgen په سهار کې یعنی په سهار کې زه کافي څښم ich trinke den Kaffee am Morgen der Kaffee ته وایي صحیح ده اوس وایي der Topf دیګ ته وایي چې ته وایي Topf دیګ ته وایي څنګه وایي چې د دیګ سرپوښ ګرم ده د دیګ سرپوښ چې ده ګرم ده der Topf چې ته وایي دیګ ته وایي Topf دیګ ته وایي او ډیکل د هغه سرپوښ ته وایي د دیګ سرپوښ ته وایي ګوره der Deckel د دیګ سرپوښ der Deckel سرپوښ des Topf د دیګ ist der heiß ګرم بیا تکراروم der Deckel سرپوښ des Topf د دغه دیګي ist der heiß ګرم der Deckel des Topf ist heiß der Deckel des Topf ist heiß der Topf صحیح ده اوس ورځو بل لغت ته die Pfanne چې ته وایي کړايي یا هرکاره چې ورته وایي هرکاره څنګه وایي چې زه سره کومه سبزیجات ګمیوزه سبزیجات ته وایي په هرکاره کې کړايي کې ich brate زه سره کوم das Gemüse ترکاری یا سبزیجات in der Pfanne په هرکاره کې یا کړايي کې بیا وایم ich brate زه سره کوم das Gemüse سبزیجات یا ترکاری in der Pfanne په کړايي یا هرکاره کې ich brate زه سره کوم das Gemüse دا سبزی یا ترکاری in der Pfanne په کړايي کې ich brate das Gemüse in der Pfanne ich brate das Gemüse in der Pfanne ښه die Pfanne کړايي یا هرکاره اوس بل لغت ته ورځو فلاشه وایي بوتل ته وایي ښه فلاشه چې ته وایي بوتل ته وایي ګورې بعض دوستان د فلاش او فلاش ترمنځ فرق نه کوي فلاش غوښې ته وایي فلاشه بیا چې ته وایي بوتل ته وایي دی فلاشه بوتل فلاشه بوتل ته وایي څنګه وایي چې زه ډکومه بوتل د اوبو نه بوتل ډکوم څنګه وایي ich fülle زه ډکوم die Flasche بوتل mit Wasser د اوبو نه
Ich fühle die Flasche, weil sie ډکومه بوتل mit Wasser اوبونه. Ich fühle die Flasche mit Wasser. Ich fühle das Flasche mit Wasser. fühle. ښه فلاشه بوتل ته اوس ورځو دوستانو کاغذي دستمال ته څه وایي دا خو به تاسو لیدلی که نه دې ته کاغذي دستمال وایي دې ته سرفیته دی سرفیته کاغذي دستمال دی سرفیته څنګه وایي چې زه دغه کاغذي دستمال داسې جوړوم درې کونجه کوم دا څه رقم وایي چې زه قاتومه دغه دستمال درې کونجه یې قاتومه څه رقم به وایي دا فرض که ته هوټل کې کار کوې هغه نفر ته وایي چې زه دغه دا کاغذي دستمال درې کونجه قاتومه Ich falte زه قاتومه die Serviette دا کاغذي دستمال zum einem Dreieck درې کونجه ته په دغه شکل صحیح ده فالت چې ته وایي قاتولو ته وایي دا درنه له یاده ونه وځي فالته Ich falte die Serviette zu einem Dreieck. Wie diese. Okay? Einmal diese Foto gucken einmal. Schau mal. Dreiecke. Das ist Dreiecke. 1, 2, 3. ګوره مثلث شکل لري. مثلث ته هم Dreiecke وایي په جرمني ژبه کې. صحیح ده؟ Ich falte die Serviette zu einem Dreieck. اوس ورځو دوستانو بل لغت ته ورځو. قاشوغه ته وایي لوفل. چی شی؟ لوفل قاشوغه څنګه وایي چې قاشوغه د قاب په خوا کې پرته ده قاشوغه د قاب په خوا کې پرته ده یعنی غځېدلې یعنی پرته ده خلاص دی لوفل قاشوغه liegt پرته ده neben په خوا کې dem Teller د قاب دی لوفل قاشوغه liegt پرته ده neben په خوا کې dem Teller د قاب لکه دلته چې عکس ده که نه Die Löffel liegt neben den Teller. Der Löffel. Seht ihr? Der Löffel liegt neben dem Teller. بل لغت ته ورځو دې ته وایي ګابل دی ګابل قاشق پنجې ته وایي دې ته دی ګابل وایي که متوجه اوسئ دی ګابل قاشق پنجه څنګه وایي چې زه قاشق پنجه په لاس کې راخلمه Ich nehme es راخلمه یعنې سمه دی ګابل قاشق پنجه in die Hand په لاس کې بیا وایم Ich nehme die Gabel in die Hand Ich nehme زه اخلم یعنی سمه die Gabel قاشق پنجه in په die Hand په لاس کې Ich nehme die Gabel in die Hand die Gabel چې ته وایي قاشق پنجې ته وایي اوس ورته دوستانو بل لغت ته die Teller قاب ته وایي چې ته وایي قاب ته وایي قاب خو پیژنئ دې ټیله ورته وایي ټیله چې ته وایي قاب ته وایي څنګه وایي چې قاب ګرد او سپین دی څنګه وایي der Teller قاب ist die rund چې ته وایي ګرد ته وایي und weiß او سپین دی وایي قاب ګرد او سپین دی der Teller ist rund und weiß. Der Teller ist rund und weiß. Der Teller ist rund und weiß. Der Teller, siehst du? Der Teller ist rund und weiß. بل لغت ورځو میسه چې ته وایي ما خطرناک عکس نه ده کړی خو ساده عکس مې ورته هغه که صحیح ده څنګه وایي دس میسه چاړه ته وایي صحیح ده چاقو یا چاړه دې چاړې څنګه وایي چې زه پرې کومه ډوډۍ په چاړه باندې Ich schneide زه پرې کومه das Brot دغه ډوډۍ mit dem Messer د چی سره د چاړې سره بیا درته وایم Ich schneide زه پرې کوم das Brot دغه ډوډۍ mit په dem Messer چاړې باندې Ich schneide das Brot mit dem Messer مهم دا لغات که نه وي که تاسو یاد مې خو جمله مهمه ده په یاده کوي جمله ډیره مهمه ده څنګه وایي زه ډوډۍ په چاړې پرې کوم Ich schneide das Brot mit dem Messer چاړې ته وایي بل لغت ده دوستانو ګلاس وایي ګلاس ته وایي د اوبو ګلاس ته وایي صحیح ده زه دې په خاطر مې ګلاس راوړی چې تاسو پیالې او د ګلاس ترمنځ فرق وکوئ ګلاس چې اوبه پکې عموما څښل کېږي چې اوبه
ګلاس ورته وایي. صحیح ده؟ ګلاس. پیالې ته بیا بل چې هغه ته وایم هغه وروسته راځي. das ګلاس ګلاس ته وایي. څنګه وایي چې زه ګلاس راخلم او ترېنه څښم. څنګه وایي؟ ich nehme das Glas، زه دا ګلاس راخلم und trinke daraus او ترېنه څښم. که هغه چې په منځ کې وي ګلاس. صحیح ده؟ ich nehme das Glas، زه راخلم یا زه نیسم دغه ګلاس und trinke daraus او ترېنه څښم. او ترېنه څښم. اوس څنګه وایي چې دغه ګلاس په المارۍ کې ایښی ده یا ولاړ ده که نه. die Gläser ګلاسونه ډېر دي. ګلیزه جمع ده، دلته ګلاس و دلته ګلیزه جمع یې څه ده؟ ګلیزه ده. die Gläser ګلاسونه stehen ایښي دي یا ولاړ دي. im Schrank په المارۍ کې. عموما ګلاسونه سړی ودرېږي که نه. مننه لایکونو او د کمنټونو نم. die Gläser stehen im Schrank وایي ګلاسونه په ایښي دي په المارۍ کې. شرنک چې ته وایي المارۍ ته. ټکی په ټکی ورته معنا کوم. die Gläser ګلاسونه stehen ایښي دي یا ولاړ im په شرنک المارۍ کې. ګلاس باندې خو پوه شو. اوس ورځو دوستانو تاسې وایي دې پیالو ته وایي چې چای پکې سي. هغې کې مو اوبه څښلې دې کې چای څښئ. چای څښلو هغه ته څه وایي؟ پیالې ته وایي die Tasse. die Tasse پیالې ته وایي. پیالې ته څه وایي؟ die Tasse پیاله. څنګه وایي چې پیاله په میز باندې ایښې ده؟ die Tasse پیاله steht auf dem Tisch وایي ایښې ده په میز باندې، یعنې په میز باندې ده. یو چا ته وایي چې پیاله په میز باندې ده. die Tasse steht auf dem Tisch. die Tasse steht auf dem Tisch. die Tasse steht auf dem Tisch وایي پیاله په میز باندې ده. تش میز ته وایي. صحیح ده؟ اوس ورځو دوستانو اخرنی لغت د دې ویډیو ګوتن اپیتیت. چې کله هم ښه خوراک کوئ مخکې دې نه چې ډوډۍ خورئ د خارجیانو سره، د المانیانو سره، جرمنیانو سره چې ډوډۍ شروع کوئ هغې ته به څه وایي؟ خپل ملګري ته، مقابل شخص ته ګوتن اپیتیت. نوش جان ښه اشتیا ولري. یعنې ګوتن اپیتیت ښه اشتیا ولري. دا و د نن ورځې درس اخرنی لغت. ویډیو جوړه سوله خیره. دا به یوټوب ته جګوو. موږ زوړ یوټوب له لاسه ووته. چا حق کړی و پرمننټ ډیلیټ کړی ده. کار چا کړی ښه کار نه ده کړی. موږ په همغه نوم بل یوټوب جوړ کړو. موږ چې دا خپل کار ته ادامه ورکوو چې هر څومره یوټوبونه حق سي خو موږ به بیا هم کار ته ادامه ورکوو او خدمت به کوو. نو دغه ټول ورسئ دغه یوټوب ته ورسئ. دغه نوم ده، نوم یې دغه د دویچ پښتو دغه لوګو ده. همدا اوس د پروفایل باندې کلیک وکوئ. یوټوب علامه باندې کلیک کوئ. ټول در سره سبسکرایب کړئ چې د خلکو زړونه وچوي یا چا چې دا حق کړی وي. او دا ویډیو چې همدا اوس مې جوړه کړه دا به دلته پرته وي. ګورئ ټول تیر درسونه دلته دي. اول، دویم، دریم ټول. نو دا به هم دلته وي. ډېره مننه دوستانو. زه به تاسو سره همکاري کوم، تاسو ما سره همکاري وکوئ. درس ختم سو. د الله په امان. کوشش وکئ دا ویډیو بار بار وګورئ تر څو چې زده کړي نه وي ویې ګورئ. سلام علیکم. ښه وخت.